او ګټه چا وکړه تاوان د چاو شو او دغه شانتي مونږ به په تاوان کې ټول عمر خپل ژوند تیرو چې کدا ایدی فاونډیشن په شان معصومه اداره داغه امبولانس ته نقصان رسیږي او دا سوځول کیږي دا نقصان د چا دی د ریسکیو 1122 د امبولانس شیشه ماتیږي او ګاډی ته د نقصان رسولو کوشش کیږي دا نقصان د چا دی د دې په څیر ریډیو پاکستان ته که اور لګول کیږي دا غینا لیپ ټاپ موبایلونه ریډیوز او نور سازو سامان پټول وړل دا تاوان د چا دی دا زمونږ په شریکه دی د دې په څیر هغه ټول املاکو ته نقصان رسول خوا که هغه سرکاري دي او که نیجي دي دا تاوان د چا دی دا زمونږ د شریکې تاوان دی دا موقع د غنیمت وګڼله او دغه مال یې مال غنیمت وګڼه او کورونه یې ډک کړه چې دا به په کباړي باندې خرڅ کړو او دا تا چې سرکاري او نجی املاکو ته دومره نقصان ورسو نو ته به دا ازمه اوس څنګه دا خو زموږ د ټیکس په پیسو باندې اخیستلی شوی سازو سامان دی مونږ په شریکه توګه باندې غله یو غله څه پکې واړه غله دي او څه پکې غټه غله دي مونږ په عمران خان او په نواز شریف او شهبا شریف او په کم شریف شریف دا تورونه که پوره کوو چې دا غله دي او دوی چې دی نو په اربو ډالر د ملک نه وایستې بهر یې یوړې نو مونږ تاسو کم شریفان یو غلو ډاکوانو چې څومره په بېدردۍ سره املاکو ته نقصان ورسو او دغه املاک به اوس د کباړي په دوکان کې تاسو ته په نظر هم راشي لاړ شئ د کباړیانو په دوکانونو باندې وګرځئ بیا د احتجاج دوران تاسو دا هم وګورئ چې یو تاسو به تعلیم یافته ملګري داسې کوم ونه ګورئ یا چې په شعور باندې پوی ملګري یا به تاسو ونه ګورئ چې هغه تشدد کړی دی یا هغه کومه غلطه لار خپله کړې ده زه نه پوهېږم چې دا خلک دا پکې د کوم ځای نه راغله چې ریډیو پاکستان ته ورځه دغه شانې په کبابیانو دا کومه سیمه ده دغلته ورځه په فوجي ناکو باندې ورځه چې کوم ځای کې تا ته ښکاري چې دلته کې څه نه څه د کباړ جمع کیږي په هغې باندې ورځه او هغه ته نه د ځان دپاره روچتوه او بیا یې په بېدردۍ سره وړه مونږ کولرې پرې نه ښودې په دغه کې مونږ په دغه کې جنګلې پرې نه ښودې ګیلاسونه مو پرې نه ښودل او نه راغو چې کباړې کور ته ځغلو نو یو خو دا ده چې مونږ په قامي توګه کباړیان یو او بیا دا چې غله یو دا ډېره د افسوس خبره ده او په دې دې کار وشي په دې دې مشران غور و فکر وکړي چې دا که په راتلونکي وخت کې بیا داسې پرتشدد مظاهرې کیږي دا زموږ د دې پښتون وطن او د دې منطقې دپاره انتهایي زیاته د افسوس خبره ده ځکه چې د دې په وجه باندې په نړیوال کچ باندې تصویر د پاکستان انتهایي زیات متاثره کیږي او بیا په خاصه توګه د پښتون وطن د پښتنو چې همیشه د نورو په جنگ کې جنګېدلي دي د نورو دپاره جنګېدلي دي او هر چا د خپل ځان دپاره استعمال کړي دي احتجاج دا د هر چا حق دی احتجاج داسې هم کیدی شي لکه دا څنګه چې زه په ځمکه ناست یم دا احتجاج دی چې ټول وطن دې روزي او کیدی نه په سړک باندې چې مونږ به تر هغې نه پاسو تر څو چې مونږ ته زمونږ حق نه راکړی شوی تر څو چې زمونږ مطالبې نه وي منلی شوی احتجاج دغه شانتې په دې چوکیاتګار کې نورو سیاسي ګوندونو هم کړی دی بوک هړتال دا یو ډېر زیات مشهور هړتال اوس نه کیږي چې مونږ هغې ته هم نه راځو چې دا رښتیا او دا دروغ او دا حقیقت دی او دا زه چې څه وایم نو بس دا حرف آخر دی غرض ده چې زمونږ انتهایي نورې زیاتې ډېرې زیاتې کمزورۍ خو دا څه چې وشو دا انتهایي زیات د افسوس وشو او بیا د خپل ویلاک په آخره کې که زما زړه وران دی نو هغه په ریډیو پاکستان دی ځکه چې هغه زمونږ د براډکاسټرز د شریکې کور دی او په دغه مایک باندې مونږ خپل ولس ته خپل قام ته خپلو مینانو ته
جغیگو خبری کو او دغه شانتی دزړه بڑاس پیو باسو نو هغه مایک را لهم اوس وزولو هغه بوستر را لهم اوس وزولو هغه سپیکر را لهم اوس وزولو او ریډیو پاکستان را له اوس وزولو مون دغه خلک یو دا زمون حقیقت ته دا زمون تاریخ ته دا زمون د نن ژوند ته 15 زره کال زور تاریخ او 20 زره کال زور تاریخ هغه تاریخ پریک دی زما پلار دا کړی دی زما نیکه دا کړی دی زما قرن نیکه دا کړی دی زما اتل دا زما اتل خکته زما اتل پورته هغه ټول خبرې پریک دی رازا نن چې تسی په دې باندې فکر منشه ډیر د افسوس سره رب تعالی دې مونږ ته ډیر زیاته پوهه راکړي والسلام.